د طالبانو د بیا واکمنېدو له 15 کلونو تېرېدو سره افغانۍ د سیمې د ډېرو هیوادونو د اسعارو په پرتله خپل نسبي ثبات ساتلی دی. خو د افغانۍ دا ثبات په داسې حال کې دی چې افغانستان لا هم له اقتصادي بندیزونو، ټیټې اقتصادي ودې، لوړې بیکارۍ، د بهرنیو مرستو له کمېدو او د پانګونې له کمزورې ودې سره مخ دی. پوښتنه دا ده چې د افغانۍ ثبات د پیاوړي اقتصادي بنسټونو پایله ده که د مرکزي بانک د ځانګړو پولي سیاستونو اغیز؟ په 15 کلونو کې د طالبانو پولي او بانکي سیاست څه ډول و؟ په دغه ټولو موضوعاتو د افغانستان بانک له پخواني سرپرست ښاغلي خان افضل هډوال سره ځانګړې مرکه لرو. د طالبانو 15 کاله شاوخوا پوره کیږي. په داسې حال کې چې ګڼې اقتصادي ستونزې شته، اقتصادي مشکلات شته، خو یو څه چې دي هغه د افغانیو ثبات ده. په دغه 15 کلونو کې په نسبي ډول افغانیو خپل ثبات ساتلی. ستاسو په نظر ولې افغانیو تر دې دمه خپل ثبات ساتلی؟ په دې کې هیڅ شک نشته دی چې طالبان د پولي سیاست د لارې د افغانۍ ثبات ساتلی دی او همدا دلیل یې دا دی چې هغه پولي سیاست چې دوی ته په میراث پاتې شوی دی هماغې تعقیب کړی دی او هغه یې تطبیق کړی دی. دوی تغییر رانه واسطه او نوې تګلاره یې ونه ټاکله، نو په هماغه اساس باندې که هم مملکت ګټه وکړله او هم دوی ګټه وکړله، ځکه پولي سیاست یا د پیسو اعتبار دی او که ثبات یې هم دولت ته ګټه ده او هم هیوادوالو ته ګټه ده. نو د افغانۍ ثبات اصلي دلیل دا دی چې هغه پولي سیاست تګلارې چې که یو تهداب ګذاري شوي دي که په 2002 کې هماغه تطبیقیږي او په مخ په وړاندې ځي، نو دلیل یې دا و چې دوی هماغه پالیسي تعقیب کړې ده. یعنې تاسو وایئ چې د تیر جمهوریت هغه پالیسي طالبان مخته وړي چې په تیرو 20 کلونو کې وه. خو یو څه باید هیر نه کړو، ښاغلی هډوال، کله چې طالبان واک ته ورسېدل افغانۍ خپل ارزښت ډېر له لاسه ورکړ. یو پاونډ د لندن پاونډ یا د بریتانیا پاونډ شاوخوا 120 افغانیو ته ورسېد. په لومړي سر کې افغانۍ خپل ارزښت ډېر له لاسه ورکړی و. او داسې ده چې افغانۍ نرخ چې دی هغه مونږ داسې د پولي سیاست په اساس باندې تعیین شوی و چې آزاد بازار ته پرېښودل شي خو مدیریت شوی واوسي، په دې معنا باندې چې یو معقول او مناسب نرخ د تبادلې یا اکسچنج ریټ کې هغه باید ښکته پورته شي تر څو په انفلاسیون یا انفلیشن پیسو پړسوب منځته رانه او د خلکو هغه د خریدارۍ قدرت چې دی هغه متاثره نه کړي. تر هغې پورې چې دا دوه دلایل له منځته رانه شي نو په هماغې نرخ کې مونږ اجازه ورکوله. بیا کله چې نرخ آزاد بازار ته پرېږدي نو طبیعي خبره ده چې د بازار نه متاثره کیږي او بازار بیا هغه فیکټورونه چې د مملکت ثبات او سیاسي ثبات او هم اقتصادي ثبات سره تړلي اوسي هغه فیکټورونه په بازار تاثیر لري. نو کله چې سیاسي ثبات برهم شو او یا نظام سقوط شو، جمهوریت سقوط شو، نو طبیعي خبره وه چې په بازار یې تاثیر وکړ او بازار تاثیر په د خلکو په ذهنیتونو باندې منفي اغیزه وه. هغه دا و چې خلکو پیشبینیانې وکړلې. پیشبیني دا وه چې آیا افغانستان بیا هماغې د نوي کلونو دورې ته بیرته ځي چیرته چې افغانۍ په کانټینرونو چاپ کېدلې او بلکې خپله جنګ سالارانو چاپ کولې او آیا د افغانیو نشر به بیا هماغسې بې کنټروله وي او کومه پشتوانه به ونه لري. دې ته او بیا د دې ترڅنګ خلکو سره دا تشویش و که دا هر څه کېږي نو آیا بیا موږ د دې شاهدان به یو چې یو بل نظام به راځي او بیا به د افغانیو نه صفرونه لرې کوي او د خلکو پیسې هغه سرمایه به د منځه ولاړه شي. دا ټول دلایل د خلکو په ذهن چې تاثیر وکړه منفي، نو طبیعي خبره وه چې بازار منفي طرف ته حرکت وکړه او هماغه وه چې افغانۍ ډیره خرابه شوه. کله چې په تدریجي شکل د خلکو د دې څخه اعتبار او اعتماد پیدا کړ چې هغه پخوانی دور ته نه ځي، په بې کنټروله چاپ ته نه ځي او همدغه پولي سیاست چې
په دا شلو کلونو کې په مخکې وړل کېده، او هغه دا دی چې پیسې باید یو معقول پولي سیاست په اساس باندې او د اقتصادي ودې په اساس باندې، د اقتصادي وضعیت په اساس باندې هماغومره پیسه باید نشر شي، او په هماغه اندازه باید پیسې په بازار کې واوسي. نو خلک چې کله دې نه مطمئن شول، هماغه چې پیسې افغانۍ ارزښت په تدریجي شکل بیرته خپل حالت ته راغی، او هغه چې د بازار د تقاضا خبره ده او څومره پیسې عرضه په بازار کې ده، په هماغې اساس باندې نرخ ځان عیار کړ. ما بل په هماغه وخت کې په اوله هفته کې هم په دې هکله یو ټویټ کړی، ما ویلي وو که طالبان دغې موجوده تګلارې ته ادامه ورکړي، زه مطمئن یم چې افغانۍ بیرته خپل ثبات ته راځي، او هماغسې هم شول چې افغانۍ خپل ثبات ته بیرته راغلله. یو خو دا د کورني عواملو چې تاسو یادونه وکړه چې د خلکو یو ډول اندېښنه پیدا شوه چې افغانۍ بیرته ارزښت نه شي. یو علت تاسو هغه یادونه وکړه. نړیوال عوامل هم لري یا بهرني عوامل هم لري، مثلا د نړیوالو مرستندویه موسسو بیا فعالېدل، د دوی مرستې، دغه موضوعات هم فکر کوئ چې د دې علت شوی چې افغانۍ خپل ثبات وساتي؟ مونږ خو دا خبره وکړله چې څنګه طالبانو په دور کې افغانۍ ثابته پاتې شوې ده، اما که دا بحث وکړو چې د افغانۍ د ثبات اصلي دلیل څه شی دی، چې هغه حتی په جمهوریت کې دی، ځکه مونږ دا مقارنه کوله چې د جمهوریت په دور کې په دغه شکل باندې دا تګلاره وه، هغې ته ادامه ورکړه او نرخ ثابت پاتې شو. اما د افغانۍ ارزښت، اساسي ارزښت څه شی دی؟ آیا دا د کوم اقتصادي پشتوانۍ په اساس باندې دی، یا د افغانستان د اقتصادي نظام په اساس باندې دی، او که نور عوامل لري، څنګه چې ستاسو پوښتنه ده. ګورې، د افغانۍ ارزښت که په حقیقت سره چې ووایو، دا یو کاذب ارزښت دی، که دا د جمهوریت په وخت کې و او که دا اوسنی وخت دی. کاذب په دې معنا باندې چې د افغانیو ارزښت د کوم تولیدي اقتصاد په اساس باندې جوړ نه دی. هیوادونه چې کله د نرخ د تبادلې ټاکي، یا د خپل پیسو ارزښت د نورو پیسو په ارزښت په مقابل کې ټاکي، نو اساس یې دی چې د هیواد اقتصادي نظام په نظر کې نیول کیږي. هغه دی چې دا یا دا مملکت اقتصادي نظام تولیدي نظام دی، اقتصاد دی، یا خدماتي اقتصاد دی، او یا که صنعتي هیواد اقتصادي نظام دی. نو کله چې دغه تصمیم ونیول شي، د هغې په اساس باندې بیا نرخ حمایهګر د هماغې اقتصاد وي. مثلا که تولیدي اقتصاد وي لکه چین، نو طبیعي خبره ده چې نرخ د پیسو بیا د داسې یو نرخ وي چې د تولید دپاره حمایهګر واوسي، تر څو دغه مملکت تولید په نه تنها په داخل کې خلکو ته ارزانه تمام شي، بلکې نړیوال بازار کې رقابت هم وکولی شي. افغانستان دا شی نه لرو. د افغانستان نه تولیدي اقتصاد لرو، نه صنعتي هیواد و، یعنی اقتصاد لرو ده، او نه کوم خدماتي و. نو موږ یو وارداتي هیواد و چې د نورو مملکتونو نه بهر څه راتلل، او افغانستان په دې تکیه و. نو موږ دې دپاره چې د دې وارداتي هیواد دپاره چې هر څه د بیرونه راځي، تګلاره باید داسې وي چې هغه څه چې د بیرونه راځي، هغه د افغانستان کې خلکو ته ارزانه تمام شي. قیمت د اجناسو، د کالیو، د خدماتو ارزانه وي. ارزانه په دې معنا چې اوسط د خلکو چې درآمد دی، هغه د دې توانایي خلک ولري چې د دې د بیه ادا کړی شي. نو په دې کې بیا موږ دا په نظر کې، او قیمتونه لوړ لا نه شي. ټوله نړۍ کې مرکزي بانکونه اساسي دندې دا ده چې د پیسو پړسوب یا د قیمتونو د ثبات وساتلی شي، کنټرول یې کړی شي، انفلیشن. او د دې دپاره بیا مختلف ابزار استعمالوي. زمونږ دپاره چې قیمتونه ثابت وساتلی شو، یا د پیسو پړسوب مخه ونیولی شو، او خلکو ته اجناس او کالي یا د ارزانه تمام شي، نو موږ دپاره لاره دا وه چې موږ د پیسو نرخ د تبادله دا ثابته وساتو په یو نرخ کې چې قابل د قبول وي. تاسو یادونه وکړه چې د افغانیو په دغه ثبات چې په تیر جمهوریت کې کوو، یا که اوس د طالبانو چې هغه څه ساتلی ده تر اوسه پورې، تاسو وایئ چې کاذب ده. یو خو دا و چې په تیرو کلونو کې یو څه چې زما په یاد دي، هغوی به په تیر جمهوریت کې به هر اونۍ چې دا ډالر بازار ته عرضه کول، هغه ډول و چې افغانۍ به یو څه خپل ثبات ساته. یو خو هغه علت، نور کوم عوامل دي چې په کاذب ډول باندې د دغه افغانیو ارزښت ساتل شوی ده؟ نو کاذب خو ګورئ، ما همدغه وویلې چې دا و چې دا
نه تنها د تولیدي اقتصاد برخه نه وه بلکې حتی د یو مالي نظام زیږنده نه وه ځکه یا نرخ د تبادلې دای چې هغه د تولیدي نظام زیږندی او یا دای چې مالی نظام یې ساتي مرکزی بانک بازار ته اسام د سود یا بهري نظام مدیریت کوي چې په افغانستان کې هغه نشته ځکه مالی نظام دومره پراخه نه دی چې د خلکو مصارف او د خلکو د پیسو پسنداز دا د مالی نظام د لارې مدیریت شي خلک غریب دي درآمد دومره نه دی مالی نظام ضعیف دی بلکې په نشت حساب د ډیر اساسي او ډیر محدود خدمات ورکوي مونږ خو نوې تهداب گذاری کړې وه پایه گذاري هم کړې وه مالي نظام قطعا لا جوړ نه و 10% هم جوړ نه و لا ډېره اوږده لاره پاتې وه چې نظام سقوط وکړ او بیا نورې برخې نورې قصې په خپله جمهوریت کې هم وي هغې کې هم شک نشته نو یو برخه دا چې نرخ ساتل کېده د ډالرو په زور یا د اسعارو په زور چې تر ننه ادامه ورکوي دویمه دا و چې مالی نظام داسې قوي نظام نه و چې موږ په هغه باندې دا ساته بلکې د بازار په د بازار په سپیکولیشن چې ورته وایي په خلکو په فکر او دغه باندې یعنی په محاورو باندې په بحث باندې چې مرکزی بانک کافي ظرفیت لري مرکزی بانک د دې مدیریت توانایي لري دا هغه شیان چې په بازار به تاثیر لرو نو دا عوام ابزارو چې د افغانستان بانک ته استفاده کوله تر ټولو مهمه په دې کې دا وه تر ټولو مهمه په دې کې دا و چې دا نرخ چې کله ساتل کیږي د پیسو په زور پیسې د کم ځای نه راځي نو موږ د اسعارو د پیدا کول دپاره منابع نه لرلې ولې افغانستان په یو مستثنایي حالت کې قرار درلود دنیا نړۍ په افغانستان کې وه امریکا فوج و امریکایانو سفارتونه و ناټو او یو انجوګانې وې دا په میلیاردونه اسعار افغانستان ته راتلل نو طبیعي خبره وه چې د اسعارو ته تقاضا لږه وه هغه اسعار به د افغانستان بانک په پیسو حساب کې جمع کېدل مونږ به بیا هغوی ته افغانۍ ورکولې افغانۍ به بازار نه اخیستې نو دا خپله سایکل یا دا زنځیر دا مکمل و په همدې اساس باندې د افغانۍ ثابته پاتې کېده نن چې مونږ بحث د ثبات کوو دغې ټکي ته اجازه راکوي نن چې مونږ خبره د ثبات بحث کوو چې دا ولې دومره ادامه پیدا کړه هغې عمده دلیل دا دی چې په افغانستان کې مصارف کم شوي دي کو امریکا پخوا ډیر مصارف لرل د غیر مستقر د بودیجې نه اپله و زموږ خپله بودیجه هم 2 میلیارده بودیجه وه هغه خپله حد کې ډیر لوی مصرف چې په افغانستان کې کېده د دې ترڅنګ د امریکا مصرف کم کړی امریکایان وتي دي هغه مصارف چې امریکا اردو دپاره کېده هغه نشته سفارتونه نشته ناټو نشته انجوګانو مصارف کم شوي دا ټول په دې تاثیر کوي چې د افغانۍ دپاره به چې د دولت څومره مصرف کاوه نورو خلکو به چې مصرف کاوه دغه مصرف موجودیت نشته اوس نو افغانۍ فقط دومره پاتې ده چې څومره د دولت محدود مصارف دي د هماغې مصارف دپاره استفاده کیږي پخوا خو مصرف ډیر و نو ډالر به راتله بانک مرکزي به په هماغه اندازه خپل مدیریت کچه لوړه وړله یعنی مونږ کولی شو چې دغه نرخ چې کوم نن تاسو ګورئ همدې نرخ ته مونږ د جمهوریت هم دا توانایي لرله ځکه دا خو ما اول کې عرض وکړو چې دا خو یو کاذب نرخ دی کولی شو چې 1 میلیارډ ډالر همدغه کاذب ثبات کې پاتې شو تاسو وایئ چې دا کاذب ثبات چې ساتل شوی دی د افغانیو ارزښت نو د دې امکان شته یا د دې احتمال هم شته چې هره لحظه هره شیبه دغه کاذب ثبات له منځه لاړ شي او افغانۍ خپل ارزښت له لاسه ورکړي یا دغه چانس یا دغه ګواښ څومره زیات دی دا ګواښ تر هغې پورې نشته تر څو چې پولي سیاست په همدغه شکل باندې چې نن دی مخکې ولاړ شي او هغه دا دی چې نشر د پیسو یا بازار ته پیسې عرضه کول هغه د اقتصادي معقولیت په اساس واوسي چې په بازار انفلاسیون څومره دی اقتصادي رشد څومره دی او بیا په دې کې 1% د مصارفو زیاته پیشبیني کېدای شي هغه اندازې کې چې کله نشر د پیسو یا پیسې بازار ته چې عرضه کېږي په دې شکل باندې وشي هېڅکله افغانۍ سقوط نه کوي دا ځکه چې بانک مرکزي دا توانایي همیش لري چې د افغانستان څخه ټولې پیسې هم راټولولی شي یعنی بوج په بانک مرکزي نه دی بوج په مارکیټ هم نه دی
دومره پیسې په چلن کې دي چې د هغې 3 چنده 4 چنده د افغانستان بانک توانایي ده. نو هر وخت کولی شي چې د دې پیسو ارزښت لوړ ویسي او یا یې ټیټ راوړي. همدا ما ویلي چې موږ هغه وخت کې هم کولی چې د افغانۍ ارزښت بیرته 50 ته راوړو، ځکه په یو غټه مقدار هم راټولولي او نرخ هم ورته ټاکه چې دغه 50 نرخ دی. اما هغه به بیا اقتصادي معقولیت نه لرلوده، ځکه مصارف ډېر وو او په بازار کې چې مصارف ډېرې نو تقاضا طبیعي خبره ده هلته زیاتې. بانک مرکزي مجبوریت لري چې هغې اقتصاد هغې تقاضا ته جواب ووایي او اقتصادي رشد چې کله مصرف زیاتي پیدا کیږي، هغې اقتصادي رشد خپله پیسې ته ضرورت لري چې باید نشر شي. نو بانک مرکزي باید دا کار کړی وي. په همدې دا یو غټ دلیل دی کله چې رشد اقتصادي رشد زیاتی مصرف زیاتی، مصرف چې زیاتی پیسو نشر هم زیاتی او نشر چې زیاتی طبیعي خبره ده چې نرخ به لوړ ځي. نن موږ او تاسو چې شاهد یو اقتصادي رشد کم شوی دی، مصرف کم شوی دی. چې کله رشد کم شي مصرف کم شي طبیعي خبره ده پیسو چلن کمیږي، پیسو چلن سره بیا نرخ خپله راکوزیږي. ښاغلی اډوال دا مهمه پوښتنه ده، شاید تاسو بهتره پوهیږئ چې مثلا د افغانۍ خو خپل ثبات ساتلی ده، خو فقر زیات شوی، غریبي زیاته شوې، بیکاري زیاته شوې ده، اقتصادي مشکلات په خپل ځای دي، ورځ تر بلې اقتصادي مشکلات زیات شوي. د ملګرو ملتونو وروستی راپور ده چې په دغه راپور کې ملګرو ملتونو ویلي د افغانستان 27 میلیونه وګړي بیړنۍ او جدي خوراکي مرستو ته اړتیا لري. نو دغه موضوعات بیا په څه معنا دي؟ یو خوا د افغانۍ ثبات ساتلی، بل خوا اقتصادي مشکلات او ستونزې زیاتې شوي. نو دا خو بیرته همدغه دلیل نور هم قوي کوي، ځکه چې کله اقتصادي رشد ونه وسي، تجارت ونه وسي، مصرف په بازار کې ونه وسي، خلک مصرف ونه شي کولی، طبیعي خبره ده چې د بیکاري زیاتیږي. ځکه چې مصرف نه وي نو معنا دا ده چې خلک پیسې ځان سره ساتي او دلته د هغې پیسو نه مطلب زمونږ د بهرنۍ پیسې وي چې افغانستان ته راتلي، هغه نن نشته دی. چې نشته بیکاري طبیعي خبره ده ورسره زیاته شوه، ځکه هغه پیسې خو اوس نشته، نه هغه سفارتونه شته دی، نه هغه انجوګانې شته دی، نه هغه پیسې چې 7 میلیارده د بودیجې د لارې دولت د بودیجې د لارې مصرف کېدي هغه نشته. چې نشته بیکاري به ورسره راځي، بیکاري سره طبیعي خبره ده فقر راځي. دا دواړه چې درې واړه چې یوځای شي نو اقتصادي رشد راټیټوي. اقتصادي رشد چې راټیټ شي پیسو کمښت په بازار کې باید وي، ځکه بانک مرکزي باید پیسې راکمې کړي تر څو بې ځایه انفلاسیون ایجاد نه شي، او چې بې ځایه انفلاسیون مخه نیسي نو بانک مرکزي باید پیسې راټولې کړي. پیسې چې راټولوي ارزښت لوړ ځي. نو دا هغه ټکی دی چې زنځیري اقتصاد بیرته ما درته ویلي چې خپله په افغانستان کې په هغه شکل باندې په اول کلونو کې ډېر زیات و، اوس په تدریجي شکل باندې دوی اقتصادي رشد طرف ته روان دي او وضعیت د نورو کلونو په پرتله بهتر شوی دی. دا اقتصادي رشد هم ښه شوی دی او افغانۍ په هماغه شکل باندې بیرته د نوي اقتصادي رشد سره باید ځان عیار کړي. نو پیسو ثبات چې دی ښاغلی اډوال په همدغه موضوع کې که لږ نور هم تم شو، تاسو ویل چې په بازار کې مثلا پیسې کمې شوي دي. یو بل علت چې ښایي دایم وي هغه دا ده چې په دغه وروستیو کې طالبان ډېرې زړې پیسې سوځوي. که تاسو متوجه شوي یاست په میلیاردونو زړې پیسې سوځوي. دغه پیسې چې سوځول کیږي آیا ستاسو معلومات څه دي؟ نوې پیسې چاپیږي؟ نوې پیسې که چاپ کیږي په کوم پروسیجر باندې چاپ کیږي؟ او که نه چاپ کیږي هماغه زړې پیسې له منځه ځي، نوې پیسې نه چاپیږي؟ دې نه مخکې ستاسو دا پوښتنه جواب کړم، دا ډېره مهمه خبره ده چې مخکې ما د پیسو د نشر خبره وکړه. نو ما هدف د پیسو په نشر کې دا و چې نوې نشر هغه اقتصادي فرمول په اساس باندې کیږي. اوس هم که دا مقایسه کوو چې د کلونو په حساب باندې د جمهوریت د دور نه اوس هم یو څه نشر زیات شوی دی، نو هغه بیا نرخ متاثره کوي. چې هغه نرخ متاثره کوي نور فیکټورونه، مثلا د بعضې عوامل داسې دي چې د جمهوریت د دور نه په دې دور کې پېښه کار شوی دی. د پیسو په استعمال کې چې افغانۍ راکړه ورکړه باید په قیمت ګذاري په افغانۍ وکړي شي، په ټول افغانستان کې افغانۍ باید مروجه شي، د اسعارو د فرار مخه ونیول شي. دا هغه خبرې دي چې په افغانۍ په ثبات بیا مثبت تاثیر کوي، او چې مثبت تاثیر وکړي طبیعي خبره د نشر فیکټر دلته راکموي. نو دلته یو تناسب پکار دی. بیرته بیا ستاسو پوښتنې ته راځم، دا چون دا مهمه خبره او دا غلطه ربط لرو د نشر سره. دا فیکټر چې نوې پیسې چاپ کیږي که نه چاپ کیږي، ګورئ د چاپ خبره دومره مهمه نه ده څومره چې مهمه ده چې په بازار ته څومره وړاندې کیږي.
چاپ تاثیر نه لري. دوی به پیسې چاپ کیږي، ولې نه؟ طبیعي خبره چې چاپ کوي څومره چې سوځول کیږي په هماغه اندازه دوی بیرته بازار ته عرضه کوي. هغه تاثیر نه لري تر هغې پورې چې دا بازار ته وړاندې نشي. ویره هلته ده چې کله پیسه بې کنټروله بازار ته وړاندې شي او بیا په بازار باندې نرخ تاثیر کوي، بیا نو اقتصادي معقولیت نه بیرون وځي. ولې چاپ شته، پیسې اوس هم چاپ کیږي. بلې پخوا داسې و چې کله به بهرنیو هیوادونو مرستې کولې، هغه به د افغانستان بانک ته تللې. اوس دغه بهیر څنګه ده؟ اوس هم هماغسې بهیر ده چې مرستې که کېږي افغانستان بانک ته ځي او که نه نورو خصوصي بانکونو ته ځي، او فکر کوئ چې دغه مرستې هم د دې علت ده چې یو څه په افغانیو باندې تاثیر ولري؟ د نړیوالو یو اساسي جفا د افغانستان سره دا ده. البته دا کوم هیوادونه چې په کومک هم کوي، اما کومک تر دې شکل مشروط کوي چې افغانستان اقتصادي خودکفایي ته لاړ نشي. دا برخه یې ډیره مهمه ده. دلته دوی چې اوس کومک کوي مستقیم د خصوصي بانک د لارې کوي. خصوصي بانک هیڅکله د بانک مرکزي جایګزین کېدلی نشي. بانک مرکزي اهمیت یې د لاسه ورکړی دی. مشکلات په خپل ځای، په دې کې شک نشته دی، اما هغه پیسې چې راځي د افغانستان ملي ذخیرې ته نه ځي، هغه د خصوصي بانک اکاونټ ته ځي او بې ځایه مصرفېږي. نو د پیسو د کومکونو ګټه د یو هیواد دپاره په درې برخو باید واوسي. یو دا ده چې د اسعارو دوی دپاره د ذخیره باید لوړه ویسي، چې بالخصوص د افغانستان غوندې هیواد چې وارداتي او تکیې په دې چې نورو هیوادونو نه اجناس او خدمات راوړي، هغې دپاره باید پیسې ورکړي. نو اسعارو ته ډېر ضرورت لري. دا یو غټه برخه چې دا څو کاله طالبان راغلي او میلیاردونه 4.2 میلیارده ډالر کومک ته نه د امریکا د لارې شوی دی. دغه پیسې یو ډالر هم د افغانستان مرکزي بانک حساب ته نه دی تللی، ټول خصوصي بانک ته تللي دي او ګټه یې هغوی ته تللې ده. دویمه یې دا ده چې بیا مستقیم موږ ته به چې په جمهوریت کې پیسې راتلي، هلته هېڅ کمیشن مطرح نه و. ټولې پیسې به د افغانستان بانک ته راتلي، افغانستان بانک به بیا افغانۍ ورکولې او په هغې کې د اسعارو د نرخ په تبادله کې یو غټ مقدار پیسې تفاوت راته، چې په هغې وخت کې سلګونه میلیونو ډالرو ته خبر رسېده. اوس هم همدومره ده. نو دا کمیشن اوس متاسفانه اخیستل کېږي او دا هم خصوصي خلکو ته ځي. دا کمیشن بیا د هغې پیسو نه کمیږي چې د غریب په نوم کومک کېږي. نو د دې د پاسه بیا هغه انجوګانې او چې ملل متحد په دې کې شامل هم دی، د هغوی د لارې چې پیسې وړل کېږي، هغوی خپل مصارف اخلي، اداري مصارف اخلي، نور اجوره اخلي، چې 10% 15% پیسې د کومک نه تنها د دې اداراتو د لارې کمیږي. نو پخوا که به 1 میلیارد راتللی او د نن چې راځي هغه 200 یا 9.5 میلیونه ډالر کېږي، معنا دا نورې پیسې خلکو ته ځي. نو دا یوه ضربه ده د افغانستان ذخیرې ته، د افغانستان مالي نظام ته او د افغانستان آینده اقتصادي خودکفایي دپاره، چې متاسفانه بار پرې موږ بحث کړی، ما هېڅ توجه ورته نه ده شوې او پیسې په داسې شکل ورکول کېږي چې مؤثریت یې ډېر کم دی. بلې ښاغلی هډوال، تاسو د افغانۍ د ثبات په وړاندې تر ټولو سترې ننګونې کومې ګڼئ؟ کومې ننګونې دي چې لا هم کولی شي د افغانستان اقتصاد ته، د افغانستان پیسو ته، افغانیو ته زیان ورسوي یا ګواښ پېښ کړي؟ دا داسې خطرونه او ګواښونه هم شته؟ ډېر لوی ګواښونه ورته شته. تر ټولو لوی ګواښ دا دی چې موږ باید یو نظام ولرو چې د دنیا سره وصل واوسي، د دنیا سره رابطه ولري. دا هغه د نړیوالې جامعې سره مشروعیت ولري. داخلي مشروعیت په خپل ځای د نړیوالې جامعې سره چې مشروعیت ونه لري، زموږ مالي نظام وصل کېدی نشي. مالي نظام چې زموږ د دنیا سره وصل نشي، نه تنها چې تجارت هم نه کېږي، بلکې په دغه برخه چې ما تشریح کړله د افغانستان خپله شتمنۍ هم په نشت حساب ده او نه ورکول کېږي، چې موږ ورته ډېر زیات ضرورت لرو ورته. دویمه دا ده چې بیا په مرور د زمان باندې که افغانۍ دغه کومکونه کم شي، نو ما وویل چې افغانۍ د اسعارو په زور باندې ساتل کېږي. نن هم هماغه پالیسي په اساس باندې به بازار ته اسعار عرضه کوي او هغه اضافي پیسې به د بازار نه راټولوي. کله چې دا اسعار ونه اوسي، نو طبیعي خبره اضافي پیسې به په بازار کې چلن ولري او د دې ترڅنګ دولت. ډېره مننه ښاغلی هډوال. یوه وروستۍ پوښتنه هغه دا ده چې تاسو یادونه وکړه چې د مشروعیت موضوع مهمه ده. 15 کاله شول چې طالبان په رسمیت نه دي پېژندل شوي. که همداسې طالبان دوام پیدا کوي، له نړیوالې ټولنې سره جوړجاړی نه کوي، دوی رسمیت نه پیدا کوي، د دوی کړنې د دې سبب کېږي چې نړیوالې خپلې مرستې راکمه کړي، د افغانستان اقتصاد ته کوم زیانونه لري؟ لنډ ځواب که راکړئ مهرباني.
نو که په دغه شکل باندې ادامه پیدا کړو او د نړیوالو سره جوړجاړی ونه شي، البته د خپلو ګټو په اساس باندې د افغانستان د ګټو په اساس باندې نړیوالو سره جوړجاړی حتمي دی. که ونه شي افغانستان اقتصاد طبیعي خبره ده سقوط کوي او فقر نور هم زیاتیږي، بیکاري زیاتیږي او افغانستان نور هم انزوا طرف ته ځي. او زه په دې ویره لرم چې په داسې حالت کې به داسې یو وخت سره مواجه اوسو چې د دولتونو سقوط خو لیدلی او چې خدای ناخواسته د هیوادونو سقوط ته هم موږ مخه کولی شو. ځکه که بې د دې نه هېڅ چاره نشته، بله لار نشته دی چې باید د نړیوالې جامع سره په شکل د اشکالو جوړجاړی وشي بله او بله افغانستان د دې انزوا څخه راووځي. ډیره زیاته مننه د افغانستان بانک پخوانی سرپرست ښاغلی خان افضل هډوال چې زموږ بلنه ومنله. ډیره زیاته مننه.